ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله العظيم درود شریف آئے اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد
وآله وصحبه أجمعين. جناب صدر مجلس زما عزت مندرونو نن چې کوم دلته اجتماع جوړه شوې ده دا د قرآن شریف د ترجمې او د تفسیر په سلسله کې ده. او زموږ محترم ورور جناب حضرت مولانا حافظ حسین علی جان صاحب د قرآن شریف ترجمه شروع کړې ده او دا سورت اسراء اختتام ته رسول ده. زه قسم دی په دې ډېر خوشحاله یم چې زموږ د محترم مشر حضرت مولانا احمد علی جان صاحب رحمه الله هغه نوم خدای رک کړی نه دی د خدای فضل ستاسو د پاره او د دره دې خاندان د پاره به ډېر لوی شرم و د هغه په ګدۍ بل څوک ناست وي او د هغه په مسله بل څوک ناست وي. دا به ستاسو د پاره هم ښه خبره نه وه او دا هغه د پاره به هم ښه خبره نه وه د هغه د خاندان د پاره. نو دا شکر دی چې د هغه د هغه دین او د هغه د هغه وعظ او د نصیحت هغه ګدۍ خدای د هغه د کور نه بار نه کړه او پروردګار د هغه بچی عالم او حافظ خدای پاک ته د قرآن خدمت هم ولي او د دغه دینی مدرسې خدمت هم ته خدای خلي. دا ډېر لوی د خدای فضل ټول وایي الحمدلله. د دې سورت متعلق دوه درې خبرې درته ذکر کوم. یو دا دی چې د دې سورت څه فضیلت دی او دویم د دې شان نزول څه دی او دریم په دې سورت کې یو ضروری غوندې یو ناشنا واقع ذکر شوې ده د هغې مختصر بیان به درته وکړم. د دې سورت فضیلت دا دی په مسلم شریف کې او په ابو داود شریف کې یو حدیث دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک د دې سورت لومبی لس آیتونه یاد کړي لومبی لاس نو پروردگار به دل یو رڼا پیدا کړي او د دجال د فتنې نه به خدای محفوظ ساتي. د دجال هغه فتنه ده چې حضور پاک فرمایي ما من نبی الا قد انذر قومه. یو پیغمبر داسې نه دی تیر شوی چې خپل قوم یې نه یارولې د چانه من المسیح الدجال د مسیح الدجال نه بچې کنا فوټو نو باسه خبر اسې بنده وی وازه د مسیح الدجال نه یو پیغمبر داسې نه دی تیر شوی چې خپل قوم یې نه یارول. حضور پاک فرمایي به یو پیغمبر داسې خبره نه ده کړې کم چې درته زمه دا نه دی ویلې او هغه دا دی چې دی به په یوه سترګه ړوند دی ړون چې دا مه کوه خفه نه شي هسې یوازې بنده وه په سترګه ښی سترګه به ړوند دی ړون دا وایي بل پیغمبر یې نښه نه ده خوړلې او زه درته دا نښه ښیم. نو دا لس آیتونه چې څوک یاد کړي دومره زیات شی نه دی نو خدای به یې د دغې فتنې نه محفوظ وساتي. یوه بل یو حدیث پاک کې راځي حضور پاک فرمایي چې د جمعې پر ورځ څوک د دې سورت کهف تلاوت کوي د جمعې پر ورځ دله به خدای په دنیا کې یو رڼا پیدا کړي هغه رڼا د زړه د هدایت رڼا ده او د قیامت پر ورځ به هم دله خدای یو نور پیدا کړي او په خپله حضور پاک فرمایي هغه نور رڼا به د ځمکې نه د اسمانه پورې داسې نور به خدای پیدا کړي او د دجال د فتنې نه به هم خدای وساتي. او بل عجیبه نقطه ده وی د تیرې جمعې نه د دغې جمعې پورې ګناهونه به موته خدای معاف کړي او فرمایي حضور پاک وی د اتو ورځو د هرې ورځې د فتنې نه به خدای پاک وساتي. فتنه یو عام لفظ د مصیبت شو عذاب شو بیماری شو د بچی فتنه د مال فتنه د عزت فتنه د دینه به خدای محفوظ وساتي. نو ټول مسلمانان
د دې سورت تلاوت د جمعې پرس کوي د جمعې پرس د دې تلاوت دا ثابت شو د دې سورت شان نزول څه دی نو چې کله حضور پاک د نبوت دعوا وکړه د پیغمبر نو مکې مشرکانو سره مقابله راغله او قسم دې داسې مقابله راغله چې زه تاسو ته د هغې بیان نشم کولی ډېر سخت دور راغی سخت دور چا به د حضور پاک په مخامخ ورته مخې ته ودرېدل او کنځل به یې کول چا ورته په لارو کې غنی اچولو او بعضې سپېره پکې داسې و چې د حضور پاک په ملا مبارکې به پیروان اچو د سارو پیروان او بعضې بدبخته ده و چې حضور پاک به یې د ګریوان نه ونیوه او بعضې بدبخته ده و چې نبی علیه السلام له بیمارۍ کې څادر واچو هغې له به یې ول ورک دومره ظلمونه تر دې حده پورې یو بدبخته کافر دی چې دې درته ذکر کوم عقبه بن ابي معيط دا ډېر سپېرو دا دومره سپېرو چې کله ابو جهل ده وې چې څوک به لاړ شي فلانکې قصاب خانې ته چې یو د وینو ډک د سوټو ډک یو پیروان راوړي او د نبی علیه السلام په دې ملې ورغورځئ دې سپېره هغه کار کړی دی نمبر دویم دې سپېره هغه کړی دی چې حضور پاک دې ګریوان ته څادر اچولی دی او دریم یو خطرناک کار یې کړی دی یو ځل دې راغی نبی علیه السلام ته کېناست لږ قرآن یې واورېد په هغې حضور پاک خوشحاله شو که دا سپېره خو دی مسلمان نو یو بل کافر په مکه کې ابی ابن خلف د ده او د هغه تعلقات هم ډېر سپېر و نو دې چې هغه له لاړ اتې خبر شو او ورته وایي عقبا ته تللی او د محمد خبرې دې اورېدلې صلی الله علیه وسلم هغه سره دې ناسته کړې ده زباس زما ستا تعلقات ختم نن نه پس به زما ستا تعلق نی ماله به نه راځې نه به درځم وایي ګوره زما ستا دوستانه ده زه خو هسې تللی وم وی نه باس چې تا د هغه مجلس کې ناسته وکړه او د هغه خبرې دې واورېدې زما ستا ختم نن نه پس به ما ستا تعلق ختم د رضا کو نه رضا کېده اخره کې وایي په یو شرط به د ناراضي کېږم تعلق به د سره قائم وم چې ته لاړ شې د نبی علیه السلام نوم یې واغېست د هغه په مخ لاړې وتوکې هله به دې پرېږدم دا سپېره راغلی دی او هغه عمل هم ده کړی د حضور پاک په مخ کې څومره ګران کار دغه عقبې دا تکلیفونه صحابه وهل روانې جګړې جرګې هر څه پکې وشو ناکام شو کافران چې ناکام شو دا عقبه بیا خدای مردار کړ بدر کې دې گرفتار شو جمدی ونیوې شو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو بلا گزاره کوله صحابه وی چې دې به موږ له خدای کوم ځای په ګوتو نه وایي مدینې ته په قیدیانو کې بوتلار کې یو ځای مردار کړ نو چې دا معرکې کې دې د مکه کافرو د حضور پاک د مقابلې لپاره یو خبره سوچ کړه ویره داسې کار کو یو دوه کسه لیږو مدینې ته د مدینې د یهودیانو نه معلومات کو که رښتونی پیغمبري سره وسره جګړې کو د مدینې یهود د کتاب خاوندان دي هغې ته پته ده هلته به ولېږو نو دا عقبې ولېږه دا سپېره بدبخت عقبې بن ابي معيط او یو بل کافر و نظر بن حارث دا دوه کسې ولېږل وایي تاسو لاړ شئ او د مدینې د یهودیانو نه تپوس وکې چې مونږ کې یوه لږ د پیغمبرۍ دعوه کړې ده دا دا شکل دا دا صفت او دا دا خبرې کوي چې هغوی څه وایي دوی دواړه لاړل مدینې ته په مدینه کې یهودیان اوسېدل هغې نه یې تپوس وکړه هغې ورته وایي د درېو خبرو تپوس ته وکې که دا جواب یې ټیک درکړه دی به رښتونې پیغمبرې ځکه مونږ کتابونو کې د اخري د اخرې زمانې د پیغمبر د دنیا د راتلو چې کومه موده ده نو هغه همدا ده ممکن ده چې د اخرې زمانې پیغمبر راشي خو هغه دا درې خبرې بې د پیغمبر نه بل چاته نه دي معلوم نو که جواب یې درکړه ټیک او صحیح ده که در یې نه کړه نو دی به دروغجن پیغمبر
اغي چرال المیٹنگ يرو غخت ویدا گرانگی د مدینه یهودیان درې سوالونه مونږ ته کړی اغه درې سوالات مونږ نه کو که جواب یې راک دی برشتونی پیغمبري کې را نه ک درو جن ادرې سوالاتو کې یو سوال دا چې تاسو دنه تاسو کې چې یو سوال کانو چې غی د خپل خار نه تختی دلی دی او رکشی وی دی دا اغی الکانو معلومات راکا چی دا سوکو او دا ولی لارد دا کم زیرک شو دا دی واقع ذکر کا چاہتا چی اصحاب کهف وی دویم یو سالیو چی دا مشرق نا مغرب پوری پا دی علاقہ گردی دلی دی دا بسوکی دا معلومات دیوارد دا مناشنا دا او دا لنبی مناشنا دا او دریم دا روح تا پوستیو که روح ستا وی دیو دینا خدا که ناصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی منگ لده دریو سوالات و جواب را که دا دی را که منگ با اومنو تا چی ٹک وی او که دا دی را نکا بیا با تا در غجن پیغمبر نبی علیہ السلام و توی سار لبا جواب در کم زکا زمان جواب کو رزانا نجوڑو نخو ما سر سخت و کتاب تا چی غیطا گورم پیغمبر علیہ السلام کو امیو نپا خط کتاب خو نپوید نزب دا وحی انتظارو کم اللہ نبو غوارم مالبا اللہ جواب را کی نصار بدل جواب در کم اتفاق تا گورا حکمتو نپا کیوی دا اللہ پارشی که حکمتی دا نبی علیہ السلام انشاءاللہ لفظیر شو دیونوی چی سار لبا جواب در کم انشاءاللہ دا انشاءاللہ ونوی چی وی نوی پی اللہ خپشو جواب لیوٹ شو دی سار لرالل نبی همی ما تلا اطلاع ندر آغد رشتیا خبری کم در اغنا بل رو دمران اللہ پینزل لسروز وحی لیٹ شو حضور پاکم پریشان دی صحابم پریشان دی او دا مکی کافران شپیلی وی او لوگ بے کئی او ٹپار کئی چوز بے پتہ لگی پینزل لسروز پس وحی را ولا تقولن لشیئن انی فائل ذالک غدن الا ان شاء الله ورچ یو کار و سار لب کوم ان شاء الله بو سر خام خار پدې ز خپه دا باندې چې دا به جواب در کوم چې خدای و غواړي ز به جواب در کوم نبی دا درې والا جوابونه ولا ورکړ دا روح جواب مو شو يسالونك عن الروح قل الروح من امر ربي او دا اغه پیغمبر واقعا بیان شو چې اغه دا اغه سړی واقعا بیان شو چه کم ده مشرق نه مغرب پوری سفر کرده ده سکندر ذوالقرنین او دریم ده دی صورت سره چه کم تعلق ده اغا لکان چه اغی ده خپل خار نووتیو او سشو نه ده اغی واقع هم بیان شو نه دی صورت که رب العالمین اغا واقع ذکر که او زبیرت مختصرانو بیان دا یو زمانه که ده حضرت اختلاف پکشتگ ورد قرآن شریف تاریخی قصه گوره نه ذکر کی پدیم زن پوی که صرف یو واقع قرآن شریف تفصیلی ذکر کرده ده چه اغا ده حضرت یوسف علیه السلام واقع ده او باقی تفصیلی نه ذکر کرده یو حصه یو ده ذکر کی بله حصه بل ده ذکر کی مخ که حصه رستو ذکر کی رستو حصه مخ که ذکر کی که سوگ دو نوی چه قرآن شریف ده قصو کتاب ده ده واقعات صرف ده ده پاره ذکر کی قرآن شریف که اللہ وی ده عبرت ده پاره واقع دی لذکر سیوس یو عالم واقع ذکر کی دید پار ذکر کی جی خلق دا واقع نا خلق دیر ذر عبرت علی واقع تا خلق پورا توجہ مور کئی اسے عام و خبرو تا سوک توجہ نور کئی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پا دی صورت کے اللہ دا اغ اصحاب کافو اغ ذکر کرنے دی او اغ واقعیم دا سے ذکر کرنے دی چی تفصیلی ننا بیا علماء پا کسا خبری تری کرنے دی دا خلق دا وسوک دا کم دے پیدا شوی دی او دا اصحاب کهف دا بیا کم خواتلی دی او کم دے کی رک شوی دی اور دی مقصد سو دا یا واقع دا نرون دا عیسیٰ علیہ السلام نا پس گوار اختلاف پکشتا خا دا عیسیٰ علیہ السلام نا پس دو نیم سوا کالا پس دا الکان پا یو وطن کی پا یو زی کی پیدا شوی دی کم بادشاہ چی پاغا علاقہ کیو دا اغی بادشاہ نم دقیانوسو دقیانوس بادشاہو دا اغی بادشاہ پا زمانہ کی دا لکان پیدا شوید
او دا علاقان شازادگانو شازادگان دو چی دا مختلف و علاقو دا گورنرانو بچیو دا وزیرانو بچیو او دا علاقان دیر پناز و نعمت کلوی شوی زکر دا بادشاہ زوی چلوی گی اگر خونه کار کردی نی قصب کردی نی لاسونو که دا کار سر بلی دی نی خپی دا کار سر بلی دی وجودون نازکی نازک مزاج علاقانو او دا خپل وزیر یا دا گورنر دا دغی خلکو بچیو لو زمانه دا دی قیانو سوا او دا عیسی علیہ السلام نا دونیم سوا کال پس دا واقع او دی قیانوس بادشاہ دی مشرک بادشاہ دی او کم خار سره چې دوی تعلق او کم علاقه دا غینم افسوس او افسوس پسین سره مخکم سین دی ورستم سین بادشاہ مشرکو شرک پیتو او بادشاہ تا بخلکو سجده لگول کم سره چې به دربار تراغه نو به دی بادشاہ تا سجده لگول او بوتان جوړ کړیو غټ غټ بوتان په چوکونو کې بوتان لگولیو غټو غټو شهرګانو کې جوړ لگولیو او په خپل محلاتو کې لگولیو بوتان او زه په دې بوتان خواره کړیو او کورونو کې اوجرو کې خلکو سره بوتانو دغه بوتانو سجده به کول عبادت به کوو یو میلې له بدوی تل پکال کې هغه میلې کې به د دنیا خلک شریکېدل هغه کې به نیزه بازی کېدا بادشاہ او خپل تخت باندې ناستو نیزه بازی به کېدا او چا به په دې میلو کې خپل لوبي ټوکې کوي لکه کستا سو خیالي نو سم په دې چترال کې او میلې لګي اکثر صدر پاکستان هم ولګي پولو ورته وای کې سوا ته وای پولو ګراوند او په دې سونو باندې خپل کرتبونه کوي د دنیا خلک هغه تماشې او میلې لګي یا مثلا په 23 مارچ باندې او یا مثلا په دې باندې 14 اگست باندې چې دا فوجي میلې لګي او د ټینکونو د دې مظاهرې پکې خلک تماشې لګي د قرنګې بدی بادشاہ یو میله لگی دل آغی که باغا فوجی تربیتونم که دل داغا زمانه چیس فوجی تربیتونو اسونه بم پک خلکو زغلول بادشاہ بو وزیران بو او دا دنیا برا گوندو دق قصی یو میله لگی دل دا بادشاہ دی قیانوس وزیران دی لگیا دی خلق پل کرتبونا کئی بوتان لگی دلی دی بوتانو تسجدیم کیگی بادشاہ ناستے تخ لگے دلے دے اتفاق تا گورا چتا دے یو اونے نا یا دے یو چتنا یو پیشو را ٹوک لے پیشو چی سنگ را ٹوک لے پیشو دا بادشاہ دے خواس را پرے ودن خودے بادشاہ دام دا وکڑے وچے گوری یو خودے زمیمہ دا خدای داویم کردے دا او خلکو لے پل بوتانم ور کردی دی پلے ڈانچے چی دا پکور کے کے دے او دما دی بوتان تا سجدے لگوے چی سنگ پیشو را پروتی دا او پیشو ٹس کردی دی نو چی دا برا نیو شیر را پریدی نو خلق خاما خواه ویری چی سنگ را پریود بادشاہ فورا ٹوپ کردی او غوبل شد چی دا سچلو شد کل یو خوامنده وی کل ابل خوامنده وی مرگر اولاس نونی وی ایس سیب سا خبر نشتا پیشو دا برا نیو پریود دی لکانو پڑکی سوچو که چی کدا خدای وی نو دا دمرا یرا بپ د خو دومره یاره و د واغشته زه به دې تعبیر وکړم کتابونو کې نیشته زه به د ویم چې که پرتوګي چوکت نو ممکن ده چې ټول به لاړې دي فرعون سره همدا چل شوی فرعون ته چې کله موسی علیه السلام مار پرېښوده که نه نو دومره دستونه یې کړي چې ټول پرتوګ او غار سه میدان یې ټول لاړلی نو خدای العیاذ بالله ده چې دا خبرې مې را یادې شي ترې خوشحاله شم دویم شکر دی چې موږ د هغې ذات عبادت کوو چې هغه له نه یره شته نه پلیتی شته او نه پکې خراب صفت شته شکر دی د خشته او ښکلي صفتونو مالک دی او زموږ خالق او مالک دی لکانو سوچوکه چې دا سنگ خدای دی یو پیشو ټس سره دومره یوره یری چې کرسۍ نه ټوپونه وه تخت نه ټوپونه وه او خلکو رونی وه خدای خو داسې نشي کېدی خو بادشاہ دومره زورور دی پولیس فوج ور سره دومره دی چې څوک غږ نشي کولی نو یو الک دی شاهزادګانو کې پاسې یو غاړه کې کېناست او په دې سوچ کې پرېوت چې دا موږ په کومو کندو کې پراته یو دا خو خدای نه دی دا اسمان چا پیدا کړی دی دا د پلار چا پیدا کړی دی دا د نیکه چا پیدا کړی دی انقلاب راغی په ذهن کې یاد وساتئ وروڼو خدای پاک زموږ دا دین او د اسلام دا فطري دین دی فطري دین فطرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما من مولود الا یولد علی الفطرت
یو ما شم دا سینشتا چه اغا فطرت اسلامی باندی نی پیدا دا هر چا پدلے که خدای ایمان و اسلام چولی دی خدا خو مونگ داری پلار مور عبادت تاو گورو نو اغا فطری تاور اسلام تراشو یهودیان دا خپل مور پلار عبادت خانو تا گوری او دا غی عبادت تنو اخوی درمائل شی عیسائیان دا خپل پلار مور عبادت تا گوری یا سکول اخپل سکولونو که مدرسو که سبق پی اخوی مائل شی که یو انسان پا دا سے زیکی لویشو چه دا یو مذہبم نیلی دلی نی اسلام نی عیسائیت نی یهودیت دی با مسلمان لوی گی پا دی اطرافو که دا خدای دا قدرت او دا وحدانیت نخی دی وفی انفسکم افلا تبصرون دی انسان پا دی وجود که دا سے نخی دا سے نخانی دی که دی و تسوچو که دی با دو منی چه دا ما دا وجود پا خپلا ندی پیدا دی لیو پیدا که انکشتا دی لک زلک انقلاب راغی پویشو چه خدای خود دی ندی بل ذات تی دا سی او ذات تی که دا اسمانونا او دا ازمکی او دا کائناتی پیدا کری او دا ستوری پیدا کری دی دار سو خود بخود دا پیدا کیگی او دا خدای سر شریک نشتا بلا لکر آگئی ام لڑا غصر اکی ناس بلا لکر آگئی بلا لکر آگئی دا یو سو لکان ات نه لس یو لس ارسو مرچی دی دا لکان شازادگان خکولی نو جوانان را لیو بل سر اکی ناس تل او پدی سوچ کی دی زرکی او انقلاب پروت تی چه ناس دی دا یو دا بل نتپوس کی لکا آگا میلا دی پری خودا تسنگ دلتا را لی ابلوی نتسنگ را لی ابلوی تسنگ را لی التا میلا دا لوبی دی مندی دی ترلی دی او جادوگران لگیا دی جادو کرتبو نا کی او قسم قسم نخری کی گی ایووی چه زخو با الوی مخو کده ما خبر پتا ساته ال وعده کوي وی بالکل مونږ به پټو ساتو وایا وی زماز لکه خدا را لل چې داد دی قیانوس خدای نه دی الله واحد لا شریک وحده لا شریک له یو ذات دی چې د دې ټولو کائناتو مالک دی او لکه مې دارا دی چې دا بوتان خو مونږ په خپلو لاسو تراشل او جوړم کړل دې ته مونږ عبادت کوو نو زه خو په دې سوچ کې شوم درازان نه شوم ابلوی قسم دی زمام دا سوچ دی ابلوی قسم دی زمام دا سوچتے ابلوی قسم دی زمام دا سوچتے خالق اب ٹک تو زمان دا سوچتے اس دا سوچ مخلوق تا رسول غالے خو گواری خفیہ طریقی سرا دینا بسو خبرونا ولی که بادشاہ خبر شو سرکاری مذہب بت پرستی دا که بادشاہ خبر شو یا زمان پلاران خبر شو یا مشران خبر شو اس عذا برالا راکی پٹ پٹ بدا سے دا شیخ وارا اسے مصر مشورا سلاب بتو وہ خبر پٹا کم دے پاتے گی بادشاہ تیتلا اور اسے یہ دا غرنگے یہ اس والا کان دی چیہ خود ستا سرکاری مذہب نہ منی او نتا تا خدے ہوئی اگی خبل خدے منی بادشاہ فوراں بھی زانتا ادرول اور اے وستل یہ رہے وستل دربار کے حاضر کر بادشاہ تیتا پوس سکر تا سو متعلق سا خبر رسید دی سم مسئلہ دا نو حق نہ پٹے گی فوراں دوی دخلے نہ ہوا تل قرآن شریف کے پدی صورت کے رب العالمین رستو فرمائے اللہ تعالیٰ رستو پخپلا پدی کے ذکر کئی پخپلا فرمائے سوئی اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض رب زمان رب دا اسمانون دا زمکے دے لن ندعو من دونه الہا لقد قلنا اذن شططوا دا اللہ نما سوا بل خدے نمنو او قبل خدیم و دا اللہ نا الہ و امنا خدا خو مون دیر خطرناکا و دا جرم خبر کری او دا خبر خو درست شوا تاسو خدا یو نظریه دا او یو قیدم دا دا سم چتا پریدم میتن شروع شو چی سوا سرو کو لارانی چی کمو اغیو غختل ویستاسو بچی خدا قیدل و سوا سرو کو اغیو یریدل وی بادشاہ سلامت چستا خدای نمانی او ستا مذہب نمانی زمان بچی دی منگتی دستبردارو چی سور سرکی ور سرے وکا بعضی خلقوی چی نا سبر و دو چاوی سیب مڑے کا میٹنگ مونہ کی دل بعض شاوی نیو چل کم دیل بلگو نی محلت ورکو که دوی خپل زور دین تا واپس شو خوڑے رخدا او که خپل زور دین تا واپس نشو نو بیا دا سی سزا بور کم چی دے برس سزا بی دا سزا با مچالم نیور کرے وی زی بچے تاسو علاکان یه ناپویه یه تجربه نیشتا بی تجربه یه زه لرشه سوچو که مشوراو که تاسو لدو روار وزی پوری محلت که خپل زور دین تا واپس شوی خپا خگنی بیا بدر سر گورو سرمنی با مباسم پریدم نم تاسو لمحلت درکم اس کسم دستی موجنم خلق بوی ظلمی و سرو علاکان وغا نپویدل دی مشرو دیخو پویده محلت درکم
دی ویری راخه چې دی بار سنگ رو وتل یو بل سره مشوره کوي چې دی ظالم بادشاہ نو مونږ سنگ اوس بچ کی دغه د یاري نه خو زمون پلارانو مين کارو نور خلکو ته مونږ سنگ دین اور سب سبا کوس نه ګوره نیاز بینه مو کنه کم چې نیاز بین لوي خو نه سفر کو دي شي نه خدمت کو دي شي یو بل سره دا مشوره وکړه چې دا کور بلګي پیسې راوالو او چې ته بار بوزو دی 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 بادشاہ نه بچته ځان بارو بس بدا بادشاہ نه صحیح کنه بل دی صحیح هغه خو بداسي بادشاہ نه وي لکه زموږ د پاکستان چې هغه بداسي بادشاہ وي لکه چاته دی چې یا د پیښور و نو چاته دی نه خو سړی مردان ته تلی شو پنډې ته تلی شو پیاده منډې کې والي لاور او کراچۍ ته تلی شو ډېر ښه کورونه نه پیسې راواغېست چې پیسې راواغېستې یو لږه لږه صدقه وکړه او رالل یو غار دی د دې د کلي نه بار د کلي په خوا کې هغې غار ته ورننوتل چې دې غار ته به ننوځو ځکه که بار ممکن و او مشورې میټینګونه کوو نو د بادشاه کارندگان او دا پولیس او دا او خلک هم داسې خلکو ته نیغ نیغ ګوري که نه چې لکه داغه هلکان دي داغه چې نوې مذهبې دی داغه دي چې بادشاه مهلت ورکړی دی نو یو کس یې ولېږه نو هغه څه چلو که ځان سره کور نه هغه خپلې جامې چې کومې د شهزادګانو جامې دي هغه بدلې کړلې او نورې زړې جامې هم راغېستې وې نو دا هغه زړې جامې واغېستې چې ته لاړ شه لږ خوراک راوړه خوراک به مو خورو مشوره به مو کړو الار څه خوراک یې هم راوړه کېناستل مشوره کوي چې مشوره دې څنګه کوي دې مشورې دوران کې ماښام شو چې ماښام شو ستړی شو په هغه غار کې ډډه ووهله چې ډډه یې ووهله خدای پې خوب راوست اوده شو قرآن شریف کې الله فرمایي فضربنا علی آذانهم فضربنا علی آذانهم فی الکهف سنین عددا الله په دې غار کې اوده کړل سونه عمر قرآن شریف کې الله وایي درې سوه کاله نه کاله د پاسه درې سوه په دې غار کې اوده دي دا د خدای لوی قدرت درې سوه او نه کاله په دې غار کې دا اوده دي او قرآن شریف کې الله فرمایي داسې الله اوده کړل چې په ډډه الله اړی راړی خوب کې چې سړی په ډډه سنګه اوړي چې وجودونه ونه لګي خراب نشي غار هم په داسې طریقه دی قرآن شریف کې الله فرمایي چې نور راځي نو د نور هغه حرارت او شعا وردننه کیږي او چې بیا کله نور پریوزي نو بیا شعا وردننه کیږي پوره نور هم نه وردننه کیږي چې د ګرمۍ د لاسه خراب شي وجودونه او داسې هم نه ده چې نور پرې نه لګي چې د یخنۍ نه وجودونه وپړسیږي څه ورته وایي دا بوګه بوګه شي د یخنۍ د وجې نه دا سرمن څه ورته تاسو وایې داسې دغه غوندې شي بوګه بوګه شي وپړسیږي چې داسې اوبړی اوبړی شي د هغې نه هم خدای پاک ساتي وده دې دوی د قیانوس بادشاه فورا چې هغه ټیم تیر شو دا لکان پیدا نه شو هغه فورا اطلاع وکړه چې دا لکان راولی ګرځې لګیا دي خلک څوک یو خوا ګرځي څوک بل خوا ګرځي او قدرت الهي ته ګوره غار عجیبه غار دی قرآن شریف کې رب العالمین په خپله وایي دا غار په داسې کیفیت دی چې سړی پکې ورننوځي خولې تنګه ده نو دننه بیا یو طرف ته فراخه شوې دی پته نه لګي خلک یریږي له داسې غار نه چې دې غار ته څنګه ورننوځو ګرځي خلک یو خوا بل خوا یو خوا بل خوا چکرې لګي د دوی پته نه لګي د قیانوس بادشاه یو تخته ولیکله په هغې د دوی نومونه ولیکل او هغې سنبال کړ او اعلان یې وکړ چې دا کسان دي دا باغیان دي زمانه تښتېدلي دي هغه چې مونږ ورته څه وایو اشتهاري مجرمان هغه اشتهار چې اوس په اخباراتو کې اشتهار ورکوي او د ده متعلق غټ اشتهار جاري کړ او هغه تختی راواغېشته هغې په خپله بده چې کوم خاص محافظ خانه وه هغې کې لکه اوس هم یو فای دي که نه هغه فایل قاضي جج مشر جج سپریم کورټ والا ځان سره محفوظ کړي لکه دا شی بس فایل کا دا به پروت وي به وخت ضرورت په پکار راځي هغه تخته باندې نومونه لیکلي دي د دوی پوره حالات یې لیکلي دي د پلار نمونه ولیکل او تاریخ یې ولیکه چې په دې تاریخ په دوی سزای موت فیصله وشوه او دوی نشته وتښتېدل دا اشتهاري مجرمان دي او چې چام راوستل هغې نه به دومره انعام میلاویږي او دا به مونږ پالیسي کوو تختې کا فایل ځان سره سنبال کړو دوی خو لاړل غار ته اوده دي ګرځي ورپسې ګرځي ورپسې ګرځي ورپسې ګرځي پته نه لګي آخر کې څوک راغلل دې غار ته چې وې کتل دا پکې اوده دي فورا لاړل بادشاه ته اطلاع ورکړه صاحب راشه هله سړی مې پیدا کړل
کم دی دی یو غار دی او سیب غلی بوردو گوری او دپرات دی چه ویخ نشه اون تختی چه بادشاہ سنگرا دی او سلی غار توردن نکو ویچه غار که سلی او دپرات دی سپی ور سر لابیل دی کلب هم باس و تن زراعه بلوسید ویچه کلت لل نسپی ور پس دی نسپی شدی اگه او پس دی سپی شدی اور پس دی اسپی ور تاوی چه تاسو دا خدای نه یاری گه سپی ور تا گویا شو دا خدای نه یاری گه زما در سرمی نه دا او تاسو ما شره حیوانات با جنت تا نزی لیکن دا اصحاب کهف و سپی بام جنت تا دی سگه اصحاب کهف دا بام جنت تا دی ولی دا صالحین و نیکانو سرا محبت ساتھ لدی نیو جن علماء سرا صالحین و سرا محبت و منا دا دا برکت نخدرونو گوره پا مال با اعتماد نکه ذهن کی واچوا مال غادن ورائی حن تلورتو والا شیر پا بچو با اس اعتماد نساتے نن دی بچی دی خوچی پیدا کیا والا او کدر گٹی وٹی دی نپری واتی کنا با اعتماد با پی نساتے پا قوم با اعتماد نساتے اعتماد با پچا ساتے دا اللہ رسول مینا باندے پچا با ساتے اللہ رسول مینا دا بر جنت ترسائی علماء سر محبت مینا دا بر جنت ترسائی صالحین سر محبت مینا دا بر جنت ترسائی سپیدی ولی نہیں بادشاہ چی راغی وی قتل علاقہ او دلی جی راوی خیلی گرفتار کو بادشاہ اینا وی خواہی ما دی سر دا سے سزا ورکوم کہ دا سے سزا با مچالم نی ورکڑی زان لے پخ پلا جیل خواخ کڑی دی چی کم جیل زان لے خواخ کڑی دی نزخو بے جیل کے چوما دا ولی ٹک تی شاہ بے روڑے گٹے او دا غار دا خلور پس مکمل بند کے ام دے کے نا خوراک با ملاوی گی نا بس اوبا ملاوی گی نا با ہوا اور باندے لگی نہ بتور باندھے لگی ام دے کے دن بمڑش عجیب سدا تجویز پا گورا دا مقلب القلوب زڑ بدل ان کے سوکھتے اللہ دا سدا کہنا نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سوال کہو نہ فرمائے اللہم یا مصرف القلوب اے زلون اڑون کیا صرف قلوبنا علی طاعتک یا مقلب القلوب قلب قلوبنا الی طاعتک خدای زمونږ نه ستا تابعدارې ته وروړ اوس دا غزل کې خدای دا واچو غنی وجلیم شو رابی خولیم شو سوزولیم شو هر قسم یې کولی شو الله زل کې ولدا سزا تجویز کا ځکه هغه سزا کې دا غي فایده وا نو دا سزا ولا پړ کې تجویز کې چلاوی خواما به دیوال ورته و خلکو ډیر مخالفت وکړ بادشاہ و نزال لچ کم جیل خو کوم دا ولا ټیکته هم دا جیل کې دا ولا ورکوم ډیر خدا دیواله وته د مضبوطو غټو غټو تیګو خې جو مضبوطه وته په خیر او خلاص بادشاہ لون سړی څوکیداران مقرر کړ چې دا دیوال کله کله ګوره بارته رو اگر چې درا وته هیڅ امکان نشتا دومره غټې تیګې څوک لر کولې نشي او بیا بادشاہ چې کما آبادی کوي تاسو وینه کړل شاهی مسجد دا دیوالونه چې والی شوی دی شاهی قلعه والا دیوالونه چې والی شوی دی دا څوک نړول شي د قیانوس بادشاہ زمانہ رو رو تیریگی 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 ام خدای ملک اور پسی بل بادشاہ مراغ مر شو بلم درے سوا کال تیر شو رو رو پروردگار دا سے خلق پیدا کل چی غصی حال صالحان انہیں کار شو دا دورو نے تیریگی کل دا باطل غلب بی اخر کے دا حق غلب رازی بیا دا باطل غلب اور پسی دا چا غلب بی دا حق غلب لکہ زمان دی وطن تا گولے زمان پا دی وطن دا بود پرستے زمانہ تیرہ شوی دا تاسو دا کړه کم یو غونډه چې ګوري بوتان پکې راځي د دې اوتمانزو دا بار غونډه وګوره دا رازالو دا وګوره تورنګزو کې دا غونډه وګوره دغه کې وګوره دا سوته ویلې کېږي تخبه کې وګوره دا چې څومره غونډه دي کې بوتان راخېږي دا بوت پرست تیر شوی دي او گوتم بود باندې بوتان پکې راخېږي معلومیږي دا چې دا گوتم بود ولا خلک هم دلته کې تیر شوی دي لیکن دور په پروردگار د اسلام راوست او پښتون هغه قوم دي چې رب العالمین مکمل اول ناخیر پوری خدای پاک د صحابه په وجه صحابه دل تراغلی دی پروردگار دا ټول خدای مسلمانان کړی یو دور راغ د قرنګ نه د قیانوس زمانه نه پس خدای یو دور راوسته چې دور راوس خدای خلق خکل بوتانو نه سجدي ختم شوه او خلق خشو نیکان شو نیکان شو یو بادشاہ را یو صالح او نیک بادشاہ نومه تورتوس ته تورتوس بادشاہ را اگر بادشاہ راغی دا دی بادشاہ زمانہ کے
خلق نیکان دی او د عیسی علیہ السلام دور دی او دا زمانہ د چې عیسی علیہ السلام خدای پاک جمع دی بیاسمان ته جوړ دی عیسی علیہ السلام د وینا مطابق سو خی عبادت کوي او سو عیسی علیہ السلام ته خدای زویم وای دا سیم پکشتا خو بت پرستی ختم شوی دا رورو خلق نیکان بت پرستی خو چې دا تور توس بادشاہ راغی دا زمانہ کې بیا باز خلق رورو هغه د کفر خبرې بیا رورو رااله دور بیا رورو نږدې کیږي حالانکه دې ته زمانہ رسیدلې ده چې خار مکمل بدل شوی دی خار کې جماعتونه جوړ شوی دي گرجې جوړې شوی دي د خار په دروازو باندې لا اله الا الله عیسی روح الله لیکل شوی دی هر څه بدل شوی دی بوتان مات شوی دی خدا بادشاہ کې د تورتوس بادشاہ راغی دې وخت کې بعض خلکو دا عقیده رو رو خوره شوه چې یاره دا خلک به څنګه واپس جمدی کیږي یو دل چې یو سړی مړ شو او خور ایرې شو دې به څنګه واپس جمدی کیږي دا غلطه خبره ده واپس جون نشته رو رو دا نظریه خوره شوه خوره شوه او د بادشاہ چې کوم خواص دي پارلیمنت والا زه به تعبیر وکم دې خلکو ته خبره ورسېدله څوک یو خوا شو څوک بل خوا چاوې واپس جمدی کیدل شته چاوې واپس جمدی کیدل نشته بادشاہ پریشان دے بادشاہ کتابوں نے لکھی زلے جامع واغستے سرے سر ترک خپیب لکھ پیشو او پروردگار تے درخواستوں نے شور اوکڑ چھے اللہ یو نخدا سی منتخ کارکا یو او دادا سی وقت چھے نہ پیغمبر شتا او نہ دا پیغمبر صحیح تابیدار شتا نہ دا پیغمبر تعلیمات شتا ختم شوی دی جاہلیت رو رو خوری گی بیا پروردگارا داسه سه یو نخه منتخ کاره که چه دا غیر دا خبر معلوم شی چه را باس بعد الموت دا مرگ نه پس جمدی که دل دا حق او ثابت زاری که یا اللہ تا زاری که زاری که زاری که دیخوا اللہ سه تل کرده اگه دیوال خدای غرزو لده زمانه خو پا گدری سوا کاره تیره شوا وزدادو تسعان فلبسو فی کهف فی کهف هم سلاسه می اس دری سوا وزدادو تسعان دری تین سو نو سال دیوالم پریوته ده خو وی دن نو د پراته دی خدای پاکه حفاظت کوي الله چې حفاظت ته چا کوي هغه سو خرابول شي نشي خرابول پروردگار لګیا دی حفاظت کوي ایسو کم نه ورده دی خواتا دوی را پاسې ده دا خوب نه راویش ال ته بادشاہ خدای ته زاری کوي دا خوب نه راویش چې راویش شو څنګه وی قتل نو سو خوراک خوړلو او سیدا سر ته پروتو چې وی قتل خوراکم روخ پروت دی اے 300 سال کے خوراک روخ پروت دے زب بل مثال ہم درکم دا عزیر علیہ السلام مخ کی قرآن شریف کی ذکر شوی دے عزیر علیہ السلام پلارا تیرے دا او دا سے روان بی جال خار پروتو بی انا یحی اللہ هذا بعد موتها دا بخدے سن جم دی کی فاماتہ اللہ مئت عام سل کال عزیر علیہ السلام خدے پاک ساتے ہوئے اس طرح اور سر دا انگورو بو دا انگورو بڑے رزر سخاکے گی انزر دی انزر پا میوو کرے رزر سخاکے گی سل کالا پس سرگیو غلو لے دا انگورو بم تازہ دی وانظر الی طعامک و شرابک لم یتسنن قرآن شریف کے اللہ ہوئے اگا خوراک چی زر سخاکے گی چی انزر دی اگا سے محفوظ دی اگا دا انگورو او بچر رزر سخاکے گی اگا مقا سے محفوظ پراتا دا ارس خود اللہ پہ اختیار کی دی کرنا دا سخاوالی ولی رازی دا جراسیم دا ذریعی نا او دا آب و ہوا دا ذریعی نا او دا حرارت و دا برودت توجی نا او دا ارس را چا پلاس کی دی دا اللہ پلاس کی دی جنت کی اوشیم نسخا کی ذکر لکر یو مثال ورکم زیم دا ما شم دا مور پا گیڑا کی دن نا پا سمر گندگی کی پروت تی او پا بو کی ڈوب پروت تی پا بو کی ڈوب لیکن دا ما شم نسخا کی گی اقل خوی جسخا دیش او مخصوص ٹیمپریچر دا دا مور پا دی گیر کتوی چی دا سنگا سنگا پا دی سنگا دی پیو دا مور پا گیر کی دا ماشوم پروت تی اگا مخصوص ٹیمپریچر گواری پا جمی کے مطالعہ اگا ٹیمپریچر رسائی اوڑی کے مرد رسائی چا دا سے اکلل چی اوڑی گا پا اوڑی کے بدی ماشوم دا مور دی خیٹی دا ببوزی وو اسی نا دا نا ماشوم مرد نشی گر حرارت زیاد نشی او پا جمی کے بدی خیٹی تا ایٹر اک دو اسی نا یخنی پی زیاد تشی ماشوم مرد نشی او اغا مخصوص اکسیجن او تا خدای رسی او اغا غلط گیس اتی خدای و باسی کارمن رایی کس اما شوم خوراک تیغی تا خامخا رسی گی نی دغا دے که وجود دق قسی خاموش کروت تی نکان جوڑی گی ویخت جوڑی گی پسر باندی اڈو که جوڑی گی او پوبو که ڈو پروت تی ما شوم او جمده پروت تی کم خدای چی دا کار کئی دا علکان پا دا دریس و کالا ساتلی شی کنی شی ساتلی یو قادیانیو زمان یو عالم سره بحث و مناظره و نا قادیانی
دا قادیانان دا نمانی چی عیسی علیہ السلام برا پاسمان کردی دیدی میرزا غلام محمد قادیانی تا مسیح ہوئی وی تاسو خواهی چی عیسی علیہ السلام برا پاسمان کردی بیو وی تاسو خدا مقیدر جی پاسمان که نبول شتا والا او نلوی بلکل وی دا عیسی علیہ السلام مالتا و دسمات کم دے کئی نا مولانا سے بورتا وی وی دا مور گیڑا که سو میاشی تیری کردی دی وی نا هم میاشتی وی مور گیڑا که دے غل کم دے کول اگر کم اوڈو خواهی کرد چی کم دے پی تناس وی اوالا بول چی دے کول اگر دے راتا و خواهی شبا دیرانو خواهی چی دا مور گیڑا که دے پکی متیازی کولی وی اللہ را لبندو بس کرد نو وی دا خبیث بچی چی تالا دل تا بندو بس کولی شی اگر لالتا نشی کولی دا اسباب دا چا پلاس کی دی اور یا سبب دا سوزیدو دی دا خو منه کنا لیکن ابراهیم علیہ السلام چی ور پری و سوزی نه او با دا غر که دو سبب دی لیکن موسیٰ علیہ السلام سر را خپل قوم پی خدای پاک را پوری باسه کنه تا مونتا اللہ مثالو نخی جناب نو دی یو چراویخ شو خوراکم پروت دی دا یو ورتوی چه لکا سونا تیم بزا مونگ دا خوب شوی رو رو خبر کوا برسو کوا نری دی قیانوس دی سونا یرا ممکن دا چی یو شپا با مونگ خوب کری یو شپا بای اول ورتوی یرا اللہ اعلم اللہ تا پتر جی سمرا تیم بای قرآن شریف که اللہ وی یو وی چی یو شپا بلوی اللہ تا پتر دا دویم ٹک وی چی اللہ تا پتر دا یو تا وی دا سی کارو که دا جامع دی بدلی کا دا زلی جامع واچوا او خوفیه پت لار شخار تا دی قیانو سو دا آغا پوچ پولیس سوک در باندی خبر نشی او توعام براوڑی خو ایهم اسکا توعام پاکیزه توعام حلال حرام خوراک را پسی راو ننه علاکه سو کمونوی جامع بدل اک بیس بدل که جامع بدل اکا پت غندی وزا دی رخل جامع بدل اکلی او دا یو کستاسو علاکه دل تبار رو نده خان خبریم پا زور رو نکه غلی غندی وزا چی وہ داسی پٹ پٹ زی پٹ پٹ زی پخار ورنہ نوزی وہ درے سوا کالا نہا میکا دا پاس قار نقشہ خوبا دا کدھا ٹوڑی چی پہ یہ دروازہ سنگ دا خار ورا گئی تا دی خارونو با دروازے وی لکہ سنگ چی زبنگ دا پیخور پخوا دروازے وی موری دلو چی دا دروازے بے دشپی مخام بندول و سار بے کلاون چی پا دروازے تاو قتل برے دکلی لا الہ الا اللہ عیسی روح اللہ لکہ دا سنگ چل دیا دی دروازہ باندے خوب بوت ولارو دا خوبوت نشته دست دی غلی غندی لار لار می جور خطا کرده بری دروازه لولا غی چه وی قتل پاغیم دا اله الا اللہ لکلی شوی الکه دا خود منگو مغا خار دی کن یو خواه بل خواه گوری بل خار بینو بل خو نشتا و ساتیه تا غفبل علاقه معلومه دا تس مسئله دا جو دا جور خوبی نما دا بلکل تفسیر مظهری تفسیر قرطبی او مختلف و مفسرینو لکلی دا او مورخینو لکلی دا الکا قدرګه لک زور ور کوم چې وی خیم کو دیم ها وی خیم کو دیم یاره وی خیم نو دا خو هغه خر نه دی دا څه مسله ده نو په دې بلده اورګه دنه به ورشو چې دنه ورغه اوس دې پټ پټ ور او پټ پټ کې سوب مې پیجن چې ګوري الکا دا خلق ټول بدل دی الکا دا جمعه څه کوي ګرجا الته خلق خبرې کوي د عیسی علی السلام نو مخلي یاره عیسی علی السلام دا خلق څنګه پیجنې ته خو چې موږ پرون تلو نو نه چې عیسی علیه السلام پیژنده نه دلته ګرجه وه او نه دا کلیمه وه او نه دا خار داسې و دا خو ستا څه مسله ده یاره داسې معلومیږي چې زما دماغ خراب شوی دی دماغ مې کار نه کوي خیر په دې کشمکش کې دی را کار څه چې دي ملګرو ته به دا ناشنا قصه کوم خو چې څه ډوډۍ خولی یو سم یو دوکاندار ته ورغی یو دوکاندار له ورغی هوټل والا نه ډوډۍ اخلي هغه ته هغه پیسه راواغېشته روپۍ هغه یې ورکړه وینه دا واخله او مال ډوډۍ راکړه هغه چې روپۍ ته وکتل ښه خزانه دې موندې ده که غلا دې کړې ده او روپۍ خو 300 سال مخکې والا ده کنه بدلې شوې دي اوس لکه زموږ د ایوب خان د زمانې پیسې چې اوس وکړه وباسي ایوب خان د ده ورغه روپۍ نوټ چې اوس دې راوېسته او دوکاندار نه دې ورکړه ابه پټکه وایي چې خزانه دې موندې ده دا خو زړې روپۍ دي دا خو نه چلېږي چې وی کتل یې لکه دا خو زړه چې ته خزانه مونتې را هغه بل ته خورې ده بل ته خورې بل هلکه دا سړی اغلا کړې ده او یې خزانه مونتې ده سړی ګرفتار سړی کلک د مونتې خزانه دې کوم ځای مونتې جی خزانه مې نه ده مونتې ماله ډوډۍ راکې اوږې ما او ماله ډوډۍ راکې نه نه تا خزانه مونتې را دې اغلا کړې ده پیسې را وباسه زه ښایه ګنې بادشاه ته دې پیش کوم یا خدای اوس دې قیانوس ته مې پیش نه کړي دا څه پیغام وړې ده نه جی نه نه ما خزانه نه نه دا دروغ وایي خزانه کوم ده او پلار کمی خبر شو پلار وی قبر کې پروت دی
تره کمی خبر رونه کمی خبر ای بچه تا اغلا کرده دا اصف پلانجه بولیده یوی یو ننیسی بلی بل ننیسی دیم غریب زانتا حیران ده سو کوئی لکه گوری خبر پتای در نه ازانه من تره خوال نوائی سو کوئی دانه دا قصد لیوانه کرده دا خبر گڑی وڑی که چی پلار می ده و رور می ده او تره کم ده نم ده خوایا پلانکی می نم ده پلانکی می پلار ده پلانکی محلکی اسی روغی که لیوانه پلانکی محلکی ده پلار ده پا دا محلکی کم ده اسی ده زن دا قصد لیوانه سره وونی و وینی و بویتا بویتا او خلق مور پسی دی الا گول جلوس دی چی پاگل دی سوکی لیوانه سوکی خزانه من تیرا سوکی گری وڑی وی سره نیغ بوتل دی او بادشاہ ته تورتوس بادشاہ تور مخامخ کرده او بادشاہ دغه وخت کې لګیا دی خپل رب ته لاسونه نیولې دي الله داس یو نه خرابې خکه چې زما دا قوم د مرګ نه واپس جمدی کېدل نه مني خدای چې وی مني دې په وردن نه وي بادشاہ سلامت یو غلم نیولې دی او دی اوس رپیږي چې دا هغه بادشاہ نه دی د قیانوس خدا نه دی دا بادشاہ څه شو بل بادشاہ د کمې راغی چې ور مخامخ یې کړ ورته یې ویل چې ستاسو نوم دی وی زمان نم دی مکسل مینا خواه بادشاہ سوچ کے پریوت اللہ کہو شاہ کا فائل رو باسا بادشاہ سا رو فائل پروت تے اتختہ رو باسا تختہ او قتل او پیشو ملکا بتا سو غلی شاہ ماسا روی پیجن سنم دے دے مکسل مینا پلار دی سنم دے فلان کے دا کم کلی دا فلان کی کلی بس پریگی دے سری ٹک وئی وی دا اغا لکان دی چی 309 سال مخ که روک شوی دی نایو پا که پیدا شو اغیوی 309 سال مخ که ندی بیگا تلیو پا غار کیو دیو بیگا خبر از رستو دا بیگا خسر بیگا تلی دی تول خار بدل دی دا کم بادشایی و بیگا وی دا دی قیانوس پتا خو لگی کنا چی جنا بادشایی کلا تیر شوی دی او داغه نمخ کې لچا بادشاہی وا خلکو ته د قیانوس نو معلوم وی ټیک وی د قیانوس بادشاہی 309 سال مخکې تیر شوی ده ته ټیک وی پلار دې سره د پلان کې قوم قبیله تختې را وستا فایل روت فایل کې ارث لیکلی شوی داغه اشتهاری مجرمان دي چې 309 سال مخکې بادشاہ اور پس اشتهار کړی دي خزانه کې ارث لیکلی دي رو را ټیک وی کې نه بادشاہ نه ولې تختې ده د قیانوس نه اغش مشرکو بوتانو عبادت کو وی الحمدللہ اس دا سے بادشاہ لراغلی چے اللہ یو منو عیسیٰ علیہ السلام دا خدای پیغمبر منو سڑی مطمئن شو دے سوچ کے دے اوخو 309 سال من خوب کرے دے بادشاہ قوم تا وی رازے اس ما دا خدای نا گختے وا پروردگار راتا خول دا خلق اللہ دا ساتلی دی 309 سال او خدای پاک واپس روخ کړل د قرنګي به پروردگار مون مړ کی او د قیامت پر ورځ به خدای پاک راوچت کی د مکه مشرکان او بدام وی ایزاک نبی علیہ السلام یو کافر راغی او اے داسې د غیر اواغشت زول دوکې او پرې ګوتې داسې اور جو وستا سوي چې دا به واپس جمع دی کی نبی علیہ السلام وته وی او دا به واپس جمع دی کی ایزا کنا عظاما وترابا ائنا لفی خلق جدید او اباؤنا الاولون دا بم واپس جمع دی کیگی اللہ وی بالکل تب ہم جمع دی کیگی واپس تا دا پلار و مور بم واپس جمع دی کیگی چه کم ذات دا نیس نا دا نش نا شتتا انسان را وستی شی او دا یو نطفی نا دا یو رکوٹی چنجی نا خشتا انسان جوڑو لی شی نو چه دا کم دانچا چورا چورا دا وقع پی نیس تا صرف اڈو کی دی اگه نا واپس جمع دی کو لی شی کنسی جمع دی کو اللہ پر قادر زی چیزو تماشا وینو ادا مرگری وینو دیتی مخ که دی بادشاہ وزیران ورپسی دی غار لر آلال وی تاسو دا سیو که تاسو پر غار یک دم مور دی مرگری با میو یاریگی وی بچی دا خود دی قیانوس را دی زور زم چلا ولی پوی کم وی دی را خدا نی پا غار وردن نشو مرگرو تیوی چی یرو را سونا بودا بای وی یو شپا سونا بودا بای بلوی سروا دی وی 309 سالم نیک بخت خوب کرده دی اسنگا ټوله قصه یې ورته وکړه بادشاہ راغلی سره د وزیرانو او بادشاہ مسلمان دی وزیران مسلمانان دی گرجې جوړې دي د الله عبادت پکې کیږي دی روتل واپس راغلل چې روتل د ټولو سره ملاقات وشو د بادشاہ د ټولو سره ملاقات وشو او بیا دی بادشاہ ته وویل چې بس دا مهرباني وکړې موږ به راځو تاسو له خو تاسو موږ پرېږدئ خپل غار ته لیکن مونږ 309 سال پاتې شو الله دلته په مونږ د خپلو رحمتونو انتها کړې ده دلته الله نه غوښتې دا وه
الله نوي ربنا آتنا من لدنك رحمة دا غار تا چکل نا نواتل دا اللہ نا دا سوال کی ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا خدایا منگا باندی رحمت نازل کی او زمون پدی لارا کی پروردگار منتا سلوک هدایت او نیغلار نصیب کی نو دا منگا دعا خود قبول اکلا منگ با دی غار تا نو زیبم دی بیا برازو در اللہ اگه غار تا جی سنگ نواتل پروردگار تا سو استل فوراً پہ اللہ خوب راوستو او پروردگار تا سو استل اللہ مرکل چی بادشاہ سر دا کارین دو تاسو ورشی سلی خورانو واتل سلی پرات دی ملو پرات دی نو بادشاہ ال تبیا جمعات جوڑ کرده دی پا غزے بنده جمعات جوڑ کرده دی او دا غار کم دے کرده نو دا علماء پا کلو اختلاف دی اللہ خو یقین پتن لگی اللہ تا پتن لگی سو کوئی چی پروم کے یو خار دی پروم کے او اغی کی یو غار دی تفسیر قرطبی دی کلی دی پا اغی کی دا 21 ڈانچے پرتی دی تفسیر قرطبی دی کلی دی او دا امام قرطبی دا دا غرناتے خار سر تعلق لری اندلس کے غرناتے او خار دی دا تفسیر امام قرطبی دا اغی کلی سر تعلق لری نو دی پخپل لی کی چی ما پخپل لی دلی دی چی دا یویش تو کسانو لاشون پراتی دی سنگا لاشون دا سے ڈانچے چیسا وقی اڈو کی دا ٹولو سر یو شانتی بی ام وقشتا ام اڈو کیشتا او باز دا سے ڈانچی دی چی وقی پنشتا او سر اڈو کی دی خودیم یقین نکی وی اس پتن لگی چی دا سوک دی غارم شتا دا جماعت آسارم شتا ممکن دا چی دا اغا کسان بی نور حقیقتنا رب العالمین خبر دی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ وی چی دا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سرا یو جہاد للاڑا وی چی لالما نوی خلق وی جدل تک یو غار دی او پاگے کے اصحاب کہف دی نوی حضرت معاویہ سے بے چی وردن نکی گو چی تماشیو کو چی سنگ دی وی ما ورتوی چی نا موردن نکی گا دکا قرآن شریف کے رب العالمین فرمائی اللہ قرآن شریف کے فرمائی چی وَتَحْسَبُهُمْ اَيْقَازًا وَهُمْ رُقُودٌ تپی گمان بدا کے چی دا ویخ دی دا سے پراتے دی او دو دے دی وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ وِيزِخِ او گست رب تا علو مرالو وَقَلْبُهُمْ بَاسْوِتُنْ ذِرَاعِهِ بِالْوَسِيد او سپے دا غار پا در شل باندے سنگلے خوری کلی دی پروت تے لَوِ اتْوَلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا که ورلی کنا نو دا یاری نبادی لو دکشی با پتی رو تختی نوی اللہ قرآن شریف کی داسی وی نو مور نشی ورتلی که ورلی روب بدر باندی رش حضرت معاویہ سے بینا ابن عباس خام خاصو کوردن نکوم چی پتو لگی نو سو کسانی وردن نکلن نو چی وردن نکلن نو خودی سیلے راوستا داسی سیلے پا دی غار کے دن نرالا چی دیتی واپس روتل رو تختی دل داد ابن عباس رضی اللہ عنہ رہ دا شام کی او غار دی شام کی پاگی غار کے دن نم دا ملو لاشو نپراتی دی او دا سپی لاشم و سرشتا لیکن ما تا چه سونا پوری اندازه دا نو سونا اندازه دا نو پا اردن کی دا عمان سرخوا کی او غار شتا اردن کی او ما تا مخیر دو کی او قاری سے پخپلا خبر رکوی دا حسط قیرت مقابلی دا تریو ما اردن دا نو یا غار تا پخپلا ورگلی ما نو پا غار کی دن لاشو نپراتی دی او دا غار دوی سی دی نیم یو طرف تا دی نیم بل طرف تا دی نو پا غی کمسی لاشونا پراتی دی او دا غار دا اردن والا مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ لکلی دی که دا پا 1963 کی خودی شوی دا نو آغی که دا پیدا شوی دی باہر کیف کم بادشاہ چی مسلمانو دا غنم دی دا نمون ساجیبا گوندی دی بیدوسیس بادشاہو او دا دوی نمونه چی کم دی نمونه که اختلاف شتا خو معرف القرآن که مفتی شفیع صاحب لکلی دی مکسلمینا یملیخا مرتونس سنونس ستارینونس او زونواس او کیس توتویونس دا نمونه مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ ما تنیا دی دل دکم تاسو تا دغو دا نمونه غلی کلی دوی شمار اللہ تا معلوم دی دا شمار ذکر نشتا خدا مفتی شفیع صاحب چی کم لکلی دی نو دا دین دا معلومی گی چی دا دا اوو کسانو نمونه لکلی دی چا دا اوو لکلی دی چا نهو کسانو نمونه دی قرآن شریف کی اللہ وی
الله اعلم بعدتهم. قران شریف کې الله وایي چې دا الله د دې پشمیر باندې خبر دی چې دا سمره دی او سمره نه دی. نو دا واقعا ده چې الله تعالی په دې صورت کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارک خلینا هغه ته بیان کړ. او دوی مواقع ورته دغه بیان کړل. دویما واقعه ورتا دا دغه بیان کړه ذل قرنین. او درېما ورته د روح متعلق جواب ورک. لیکن هغه سپیرو بیا هم هغې د پاسه منکار وکړه. سپیره خلک بیا هم سپیره وي. بهر کیف ده خو ما وخت ختم دی تقریبا. حافظ صاحب چې دی زمونږ مولانا حسین علی جان صاحب د ده مونږ سره محبت دی. د له خدای ډېر ښکلی علم ورکړی دی او تاسو ته ترجمه کوي. او مونږ سره مینه ده نو کله کله په دې ثواب کې مونږ هم دې شریکوي او تاسو هم شریکوي. تو خوشحاله شوم چې دومره ګڼ تعداد کې تاسو کېناستلې.